اوز بلنه ورکوم یو ډیر خپل خوږ درون قدرمن ملګری پروفیسر رحم غنی سهر صاحب ته د چا په برکت چې تاسو تدا شیرونه در رسی. نو خاص کوم ګران او خوږ ملګری رحم غنی سهر صاحب ته چې تاسو په خپلو خوږو خوږو شیرونو باندې ونمانځي. ګران ملګری رحم غنی سهر یو سو شیرونه دی جی. ارشاد: په محبت خواږه یاران جوړیږي، په محبت خواږه یاران جوړیږي، په نفرتونو بدخواهان جوړیږي. چې د انسان په غم کې خپل غم هیر کړي، زخمی صاحب، چې د انسان په غم کې خپل غم هیر کړي، د دغه خلکو نه ولیان جوړیږي. او چې د انسان په غم کې خپل غم هیر کړي، د دغه خلکو نه ولیان جوړیږي. او غم ور لورکا چې ګولونه یې کړي، غم ور لورکا چې ګولونه یې کړي، په دې هنر خو شاعران جوړیږي. غم ور لورکا چې ګولونه یې کړي، په دې هنر خو شاعران جوړیږي. او بیا د سحر بلبل څه شور جوړ کړي، بیا د سحر بلبل څه شور جوړ کړي، د زړه د درد ای فغان جوړیږي. دا یو غزل دی، دا ستاسو په خدمت کې عرض کوم. وای: عاشق یارا د زړه زور دی زیات دی، عاشق یارا د زړه زور دی زیات دی، دا څومره ډیر دی د زړه شور دی زیات دی. او یا خو رښتینی یا پاگل یارا، یا خو رښتینی یا پاگل یارا، یا لګېدلې د زړه اور دی زیات دی، د زړه اور دی زیات دی. او کله لیلا شي کله مور جوړه شي، کله لیلا شي کله مور جوړه شي، د دې دردونو کله کور دی زیات دی. او کله منصور شي په دار اوخی جیتا، محتاج صاحب، وای کله منصور شي په دار اوخی جیتا، دا لګېدلې په تا تور دی زیات دی. او کله حسین شي، طاهر صاحب، ارشاد جی ارشاد، کله حسین شي ته د ظلم خلاف، کله حسین شي ته د ظلم خلاف، د یزیدانو ظلم زور دی زیات دی. او کله مجنون شي په صحرا کې ګرځي، کله مجنون شي په صحرا کې ګرځي، نشه نشه یې څومره سور دی زیات. او یا ادم خان شي د درخو غم کې، یا ادم خان شي د درخو غم کې، خوند رباب کوي ټنګ ټکور دی زیات. او مقتد جی: سحر اوشند رڼا چاپیرا، سحر اوشند رڼا چاپیرا، د تور تمونو دا رنگ تور دی زیات دی. نو عاشق یارا د زړه زور دی زیات دی، دا څومره ډیر دی د زړه شور دی زیات دی. ډیر مننه جی، شکریہ. ګرانو کتونکو، دا زمون خوږ ملګری رحم غنی سار صاحب چې تاسو ته ډیر ښکلی کلام واورېدو، چې د زړه زور دی زیات دی. اوس په دې دوه شعرونو درېو ستاسو نه زه غواړم اجازت. گل کمالی او که جانان اجاړم، گل کمالی او که جانان اجاړم، زه وطن اجاړم که ځان اجاړم. گل کمالی او که جانان اجاړم، زه وطن اجاړم که ځان اجاړم. نو نمی امین نمی غنچې جوړې کړې، نمی امیل نمی غنچې جوړې کړې، سری لمن او که گریوان اجاړم. نو انسانان ورک انسانیت ختم شو، انسانان ورک انسانیت ختم شو، انسانیت او که انسان اجاړم. په دې شعرونو زه ستاسو نه غواړم اجازه، په لام سپارم، د خدای پامان.